چاک چې عشق نوی هغه کې خو ایمان نوی داس انسان خو وی کافر سم مسلمان نوی چاچ سودا وکړه د سر په بها ستا د وسال دغه سودا کې خو به چر تاوان نوی وی قسم درالم سودا لرالم او ما وی د عثمان زینورین سره سودا کوم وی چرالم د محمد رسول الله دربار کې کی کیناسم وی پخپل خرشم او غلام رانه جوړ شه د محمد رسول الله امام محمد رحمت الله علیه یو کس راغی تپوسې ته وکړه حضرت وی کریټ مې واغسته د امونو کریټ وای چې مې کور ته راړو کلو مې کو جیده پاسه پاکې و لاندې ټولې دانې څخاوي څه به کوم اوسه حضرت څه وسره وکړم جي لاندې دانې څخاوي او د پاسه پې دانې ایښې وي څه وکړمه جي ورته څه وی امام محمد رحمت الله علیه ورته مسله وویله وای که ایساره نو ټول ایسار کا او که واپس کې نو ټول واپس کا وای حضرت څنګه پاکه پاکه ته پریدم او دا نور واپس اوړم وای نه تا دا د فقه مسله ده که اساره ټول اسار کو که واپس کې ټول واپس کا نو چې دا مسله وایل نو په جړا شو وای حضرت ما خو د مسلې تپوس کړی څه بې ادبی خو نه ده شوی جی بې ادبی خو نه ده شوی ما خو جی د مسلې تپوس وکړ امام محمد رحمت الله علیه ورته وی جړا په یو خبره رااله وای زه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او د امام سری سختی په مجلسونو کې ناست یم وای کله چې د قیامت سبا شي نو اسې نه چې الله ته دا پاکې پاکې دانې و جنت ته درنه کړي او دا سخاسخه جهنم ته درنه کړي نو زه په دې باندې جاړم خدایه که درنه کړې نو موږ ټول درنه کړه خدایه پاک او خراب پکې مه ګوره خدایه ما د دې صحبت کړی دی خدایه څنګه چې مسله داسې ده چې کرېټ اساره نو خو ټول به اساره او یا به ټول واپس کې ربا داسې نه ده چې جنت ته پاکان بوزي او دسخه دانې جهنم ته وردن نه کړي خدایه که بوزي نو ټول وردن نه کړي خدایه مونږ هم دې سره مونږ هم دې سره کرېټ کې ضمانت تېره کړې مونږ هم دې سره په مجلس کې ضمانت تېره کړې خدایه که دا دن نه کړي نو د دې په صحبت باندې مونږ هم دن نه کړي محترم د دې صحبت نو د الله والو خلکو دا تصوریږي دا سوچ یو انسان ما سره کینی سلام بن جبیر یو یهودی دی د یو غلام اغسته د یو یهودی نه سلام بن جبیر وی سودای وکړه په هغې کې یو غلام ډیر ارزان خرڅېده ډیر ارزان خرڅېده د وی راشه دا به م پکې والم دا غلام یې واغسته رالی واپسې کې ټوله سودا خرڅه کړه لیکن دا غلام نه خرڅېده ځکه غلام کې څه کمال نو نو څه فن م ورسره نو په څه پوهېدم نه بوله غوندې ولاړو یاره د لسو د اتو کالو ماشوم غلام و او د دې غلام سالم نوم و او د دې مالک سلام بن جبیر نامه وه و د وی چې خدایه ده سره څه وکړم هر سهار به یې رابار کړو دا غلام په غرمو به ودرولیم چې دا اوس څه چل وکړم په ارزان ریټ یې ورکړم خو چې څوک یې والي څه دغه پکې نشته رخصه ډوډۍ راته خلاصوي جی ډوډۍ خلاصوي وای یو زنانه په لاره تېرېده سبیته نامه یې و دې دا ماشوم لیدلی چې هر وخت یې په غرمو باندې ولاړي نو زړه پې خفه شوی دی ورغلی دی وی دې غلام سره څه کې وی خرڅومې خو یره تاواني شوم پکې ډوډۍ ډېره وخوړو ما وی څه ګټه به وکړي اوس یې په خپلو خرڅومه په خپلو خرڅوم دا سالم وی ما ته غلام واغسته او کور ته مې راغسته خرچه مې پې شروع کړه محنت مې ورسره شروع کړه غلام ورو ورو په ترقې شو دا سبیته وی زما بیا نکاح وشوه د یو بنده سره او د هغه بنده نامه ابو حذیفه وه چې نکاح وشوه مونږ بیا رالو د مدینې نه مکې مکرمې ته د ابو حذیفه وی زما عثمان زینورین رضی الله تعالی عنه دا صحابي ملګری و تجارت کې خو یې ډېره زمانه وشوه زما یې تپوس ونوکړه ما وی راشه ورشه ته یې تپوس وکړه راشه ته یې تپوس وکړه چې عثمان زینورین ته کېناستم نو په الفاظو کې بدلونو په تندي کې بدلونو ما وی حضرت څه چل شوی دی ما نه کومه غټه ګناه شوی ده ما ته وی زه اوس ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غلام عثمان یم زه د هغه غلام یم زما اوس ته لارې جدا دي زه هغه عثمان نه یم چې ستا په دین باندې زه اوس ته پیغمبر غلام یم او اسلام مې قبول کړی دی زما اوس ته لارې جدا دي ها که ته ما سره ملګرتیا کې نو خو اسلام ته به داخلیږي ورنه زما اوس ته لارې جدا دي ما وی ته ما وله بوزه راشه ما ولا بوزه چې دا څوک دی وای چې راوستم د جناب محمد رسول الله دربار ته راوستم ما چې چهره ولیده قسم دی نورانیت مې د هغه په چهره باندې ولیده وای کله چا کې چې عشق نه وي هغه کې خو ایمان نه وي چا کې چې ما چې د هغه چهره ولیده زړه کې عشق پیدا شو چا کې چې عشق نه وي هغه کې خو ایمان نه وي داسې
انسان خوی کافر سم مسلمان نوی چاچی سودا اکڑا دا سر پا بہا ستا دا وصال دغه سودا کی خوب هیچر تاوان نوی وی قسم درالم سودا لرالم وماوی دا عثمان زینورین سر سودا کم وی چرالم دا محمد الرسول اللہ دربار کی کین اسم وی پخبل خرشم و غلام ران جوڑ شد محمد الرسول اللہ راغل سودا لو پخبل خرشم راغلی سودالو مو پخپل رانه غلام جوړ شو ما وی کلمه وای جی مسلمان شو ابو حذیفه وی کور ته لاړم سبیته می خزوه چې غلام اغستیو ما ورته وی خبر خونی ما ته وی خبر خونی مخه تندیکې د نورانیت ښکاری ما وی د تندیکې به نوراتیت نه ښکاری چې زه د نور مخه ته ناستم زد رنا مخی تناستم زد جانان مخی تناستم زد رب دا محبوب مخی تناستم زد محمد مصطفی مخی تناستم زد امام الانبیاء مخی تناستم دا تندی کی رنا دا حق تندی دا رنا پزلک دا حق رنا دا پا دا تندی کی رنا دا ایمان رنا دا تندی کی رنا دا اسلام رنا دا کتا ما سرا نکاح کی پاتی کی گی ایمان بقبل دا جناب محمد الرسول اللہ دربار تا میرا وستا وی پا دغا یو ملاقات بانده میں طول خاندان مسلمان شو محترم خزم مسلمان شو دا خزم برات دا محمد الرسول اللہ مجلس کے بکین استا دا نبی علیہ السلام مجلس کے بکین استا نو نبی علیہ السلام یو پیرا جملہ او فرمائی دا وی سوک چه غلام ازاد کینو دیر سوابے دے سوچی صحابه خدا سوچی در ثواب خبره به اوریدل نه ورمنډه کړي به نو د ثواب خبره به اوریدل نه صحابه خدا سي قومي او یو بل خبره کوم د اغید جنت طلب منو کنه د جنت طلب منو فقط دا طلب او چې د جانان سره خوا کې ما د محمد یو صحابي روز پر روز د کمزوري کېد نبی رسول مبارک ترنه تاسو کو صحابي په مخ کې ډېر بدلون دي داولې د الله رسول زړه کې یو غم راغلی دي زړه کې د جنت فکر نو د څه فکر نو د جن زه خو جی د قبر نه یریږم اعمال که بعضې ټوټه پوټه یاره چې قبر کې براز ما به چې مړ کي دننه نو ته به مړې نو صبرې مړ کي او بیا خو به دوباره جمدی کېږي د قبر د اولنې شپې نه یې ها منم چې د قبر لومبنۍ شپه ډېره سخته شپه ده محترم د قبر لومبنۍ شپه ډېر الله دې په مونږ ټولو باندې اسانه کړي آمین وایي ځکه دا جمله ځکه وایم بخاري شریف کې زمونږ شیخ صاحب تاسو به نوم اورېدلی شیخ ادریس صاحب چې به کله درس کې کیناسو د قبر خبر براله شیخ صاحب به ډېر زیات وژړل او دا به وي وایي قسم دې د قبر د اولنۍ شپې نه یریږم نو طالبانو به وي چې شیخ صاحب دومره ژاړي نو موږ له څه چل دی چې شیخ صاحب دومره یریږي زه یم چې هغه سره به زه یم دغه نه کیږي مړه ځکه ټول عمر د قرآن او د حدیث په درس کې صرف کړه محترم ټول عمر زمو ستا په اصلاح کې صرف کړه جی په لکونو زرګونو علما په منبرونو چې ناستې دا د شیخ صاحب شاګردان دي او هغه د قبر نه دومره یېریږي ما تا سره خو ګوره اړو فکر نشته هغه فکر نو نبی علیه السلام وتی صحابي کمزوري کیږي ولې د الله رسول زړه ته مې یو غم اچولی دی څه غم دی اچولی د الله رسول زړه کې مې دا غم دی ما وی چې په جنت کې به ته په اعلی مرتبو باندې او چې کله موږ مړ شو زما ستا ملاقات پنه کیږي نو زه په داسې جنت څه کوم چې جانان پکې نه شوک سره خوریک سبحان الله وایي زه په داسې جنت او ماره باندې څه کوم چې زما جانان پکې نه محمد الرسول الله فرمایي المرء مع من احب سوچ چې په دنیا کې د چا سره محبت کی د قیامت پر ورځ سره داسې شو سره سبحان الله سبحان الله نو که د علماء سره د محبت یو جمله وي عجیب جمله که په دنیا کې د علماء سره لله فی الله محبت نو مان جمله وره چې د قیامت پر ورځ به د انبیاء په صف کې ولاړ شو سره سبحان الله سبحان الله د قیامت پر ورځ د انبیاء په صف کې وره نن خو الله دې معفو کې زمون اسی مولا سره اسی بوغزی مړه پتن لګی چې دا ولي مولا سره اسی بوغزی الان کې زمو سره پټي شریک نشته زمو سره هیڅ سم شریک نشته ها منبر باندې به ماته دا خبره کی چې د حیا درس پکې چې به حیايي مکو کنزل مکو دروغ موایا غیبت مکو چاته سپک مګورا د بل لور خور ته په بد نظر باندې مګورا خپل لور خور ټیک ټاک ته مو باسا خپل لور خور فیسبوک ته مو باسا خپل لور خور له موبایل مو ورکوا د خپل بچی تربیت او قران ته کېنوا قران ته کېنوا جمعه ته کېنوا مرکز کې کېنوا ها دا خبره په موتا بدلېږي او امام هم دشمن دی یو خبره زما د طبیعت
خلاف اوش وخلاف اگر که اغه د قران او د حديث او درس ولني د قران جمله ولني او زما په طبيعت بد اولګيدا او د مولاد د خلي نه روتا نو قسم دې بیا مې وسره نه لګي هي بیا مې وسره نه لګي پته چوې زمداتا د سر نه لګي دا د سر دښمنی نه ده دا دښمنی د شاته ده او شاته د سوق ولاړ دی پیغمبر ولاړ دی دا گده د چا گده د محترم اواز راکې دا د چا گده ده دا د محمد رسول الله گده ده دا موسله د چا موسله ده جواب راکې دا د محمد رسول الله موسله ده نو پدې چې پټکی والو عالم ادرید پدې چې پټکی والو عالم کې ناست دا تا ته د چا وینا کوي د خپل ګیډ نه وینا نه کوي د خپل ذهن نه وینا نه کوي یا به تا ته قران ویو یا به د محمد رسول الله الفاظ وی محترم یا به سره ستانه لګي نو کنه لګي نو خود دین سره دین لګي وای د الله رسول پداس جنت سکو زما جانان پکینی زما پیغمبر ورته فرمایل المرء مع من احب په دنیا کې د چا سره محبت د قیامت پر ورځ به د هغه سره په جنت کې یوځي الله د موږ د علماو انبیاو سره په جنت کې یوځي ټول څوک سره سبحان الله سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام